الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على أفضل الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه ومن بهديهم اهتدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم، صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قابل احترام محترم جناب پرنسپل صاحب، ایڈمنسٹریشن آف انتظامیہ، اساتذہ کرام، علماء عظام او دیر و معزز و طالب علمان و بچو اورنو، دا ٹولن اول خوزا د دې موقر ادارې د انتظامیه او د اساتذه او د جناب پرنسپل صاحب او ستاسو د ټولو د زړه د اخلاص شکریا ادا کوم چې تاسو ماته دا موقع راکړه چې څو منټه تاسو سره خبرې وکړم. موقره اداره، تعلیمي اداره، هغې ته حاضري زه ځان دپاره سعادت او یو ګونه عبادت ګڼم. الحمدلله مونږ ټول مسلمانان یو. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل یو حدیث پاک کې یو ډېر اساسي خبره زمونږ ذهن کې واچوله چې انما بعثت معلما وانما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق. یقینا زه دې دنیا ته رالېږلی شوی یم په حیثیت د یو استاد. انساني معاشره کې د استاد مقام دا د ټولو نه بالا دی. په دغه امریکا کې بعض اوقات سکیس یا مقدمه کې د سکول استاد یا د کالج یونیورسټي استاد پیشي، نو کله جج صاحب د فریق نه تپوس کوي وایي ته څه کار کې، نو که هغه ووایي چې زه په کی جی کې استاد یم، نو د هغه ځای جج احترام دپاره لاس ورته سینه باندې کیږي چې ته د انساني معاشرې معمار یې، ته انسانان جوړې. زه عموماً خپلو بیانونو کې ذکر وکم چې الله تعالی سړی جوړ کړ. اردو کې چې آدمی وایي ورته، انګریزي کې ورته مین وایي. انبیاء علیه الصلاة و تسلیمات راولے گل اغیی تیوی ما مین جوڑ کا تو اسلام سے ہیومین تی جوڑ کا زکر یو مین دے آن عبارت دا دی سٹرکچر نا دا دی سٹرکچر او دی بینیا نا او یو ہیومین دے دا عبارت دا دی کیریکٹر نا چر دا داخلی خصوصیات سنگلی استعداد او صلاحیت خو اللہ تعالی د انسان کې خود د ذکرې او په دغه صلاحیت باندې الله تعالی انسان له مقام ورکړی دی. یو خبره باندې که مونږ سوچ وکړو چې آدم علیه السلام کله الله تعالی پیدا کړ، نو فرشتو ته وویل ده ته سجده وکړي، نو دوی عرض وکړ، اوبجکشن نو، ریزرویشن نو، چې یو الله اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. ته یو داسې مخلوق پیدا کې چې دې به بلډ شیډ کوي، دې به وینې تویي، دې به ډس آرډر کریئیټ کوي، دې به فساد پیدا کوي. که تسبیح تحمید او عبادت مقصد وي دا خو مونږ آلریډي کوو. نو الله تعالی وفرمایل چې انی اعلم ما لا تعلمون، هغه سیکرټس
چې ما ته معلوم دی تاسو ته هغه شی معلوم نه دی. او بیا الله تعالی وعلم آدم الاسماء كلها. الله تعالی حضرت آدم ته د ضروری اشیاء نمونه وخودل. ثم عرضهم على الملائکه. بیا یې فرشتو ته هم دا ښودلي خو ټیسټ یې وکړې دوی ورته وی انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين. نمبر وان یو یو نوع ذکر کوي او داغي یوزر استعمال ما ته وایي. نو اوس فرشتي چونکه هغوی نه دغه استعداد لري نه صلاحیت او ضرورت لري. تاسو په دې سکول کې زمونږ د زمانې خبره وه شاید چې اوس به هم وي نیسیسټی از دی مدر آف انوینشن. ضرورت ایجاد کی ماں ہے. اس آدم علیہ الصلات والسلام فطری تو اگر ضرورت نہ رہنے دی شیون دے استعمال لہذا اگر غیبان دے فوکس ہوکو او وی فار ایگزامپل چی دا دکچے دے دے دا پخلی دا پارا دے دا لور دے دا دا ریبر دا پارا دے دا رمبے دے دا دا گوٹ کولو دا پارا دے دا بیلچے او شاول دے دا د خاورې اړولو دپاره دي. خو د فرشتو نه چې الله ته پوس کوي په دې یوز نو پوهي الله تعالی ورته ووي چې انی اعلم ما لا تعلمون. ما مقصد دا و چې الله تعالی انسان له دا استعداد او صلاحیت ورکړی دی دا د ده ورچوله دا د ده پریارټي ده د ده علم پیلاویږي او دا علم به پیلاویږي لکه څنګه چې کائنات پیلاویږي. یہ کائنات ابھی نا تمام ہے شاید کہ آ رہی ہے دم دم صدائے کن فیکون. او دا خبرو قرآن کریم دیر پخوا کرے وا سائنس دانان و کاسمو فیزکس والا اس دے پوائنٹ او رسیدل چی ہمارے کائنات پہل رہے ہیں. نو از عرض بکو استاس خدمت کی چی دا کائنات اللہ انسان تا مسخر کردی کائنات پہلا لیگی نو دے انسانان و علم ہم پہلا لیگی. نتنے ایجادات دا دا اغی مظہر او دا اغی دلیل دی. نحظ نکو استاس خدمت کی چی انسان اللہ تعالی با صلاحیت پیدا کرے دار دا کرامت دی. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَسِيرٍ مِّمْ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَسِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. اللہ تعالی فرمائی یقینی خبر دا ما انسان له ډیر روی کرامت آنر او ریسپیکټ ورکړی دی. نو څه دی هغه آنر او ریسپیکټ؟ د فرش نه واخلې عرش پورې دا ټول کائنات الله تعالی انسان ته مسخر کړی دی. دی کله وایي خلات ازم او کله وایي ملات ازم. کله وایي سپوږمۍ ته خیجم او کله وایي مارس ته خیجم. کله وایي ځمکه کې ننوزم او کله وایي بره عالم کې ننوزم. او دا ټول استعدادات پکې دي. او دغه وجه ده جرم بنای وحی نبی علیہ الصلات والسلام تراتلا نو دا آغا وحی رم بنای لفظ اقرا یعنی آغا لفظ چی دا نبی علیہ الصلات والسلام سامعی سرا او ہیرنگ پاور سرا ایروڈرم سرا آغی سرا ٹکراو شا آغا لفظ دا اقرا. اس دا نبی آمونگا دوی ترجمه کو چی لرن ریڈ ریسائٹ اقرا لرن ریڈ ریسائٹ. او بیا زه مرګورو ته وایم په دې لغت عربي کې جمله کم از کم د دوه کمپوننت یا د دوه اجزاو نه عبارت وي چې موږ ورته وایو ورب او سبجکټ یعنی فعل او فاعل. زیاته کامله جمله دا دریم شی هم غواړي چې هغې ته موږ وایو آبجکټ یا مفعول. خو څه دې ځای په دې جمله کې فعل او فاعل خو ذکر دي دا لفظ اقرا خو بیا مفعول ذکر نه دی. ما الله تعالی وی قل ولا خدای نه دی ویلی چې څه ولولا. نو موږ ورته بیا هیډن ورډ را وباسو چې قل اقرا كل ما تستطيع ان تقراه learn anything which you can learn read everything or anything which you can read. نو اوس پته ولګیدا چې دا لفظ اقرا یوازه دا نه وای چې قران لولا. دا لفظ اقرا یوازه دا نه وای چې حدیث لولا. دا لفظ اقرا یوازه دا نه وای چې علوم دینیه لولا. دا لفظ اقرا دا وای چې ستا دو سایډونه دي. یو ساید د سپریچوال دی بل ساید د فزیکل دی.
او د دې دوه نه تل تعلق کې دې نشي بلکې یو دعا چې مونږ او تای ټول د مانځ په اخر کې وایو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ورته کمپریهنسیو پریئر وای یا اغیتا یو جامع دعا وای اجمع الدعاء نغم وایو چې ربنا آتنا فی الدنیا حسنا خدای په دې دنیا کې حسنا راکې په آخرت کې حسنا راکې په الفاظ دیگر معنا یې دا ده چې الله زما د دې دنیا ژوند جوړ کې او زما د آخرت ژوند جوړ کې د مسلمانانو لوی فلسفر او عظیم حکیم تاسو به سټڈی کړئ می ټو سم اکسټینټ حضرت شاه ولی الله صاحب رحمۃ اللہ علیہ هغه فرمایي چې د انسان د پاره دوه شیونه دي یا دوه اړخ دي د ژوند یو ته هغه وای ارتفاق او بل ته هغه وای اقتراب ارتفاق هاو ٹو ڈیل اینڈ ہینڈل دا کریچر ٹو یوز دیم فار یور اون بینیفٹ او اقتراب هاو ٹو گیٹ کلوز اینڈ نیئر ٹو اللہ یور خالق اینڈ یور کریئٹر چې خپل خالق ته بسنگ نږدې کېږي هغه سره تعلق بسنگ اسٹیبلش کې او ارتفاق دا چې دې دنیا کې اوسېږي نو یو بل به بطور انسان څنګه ٹریٹ کې او بیا دا کائنات به د خپلې فائدې او نفع لپاره څنګه استعمالوي نو حضرت شاه صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایي چې که په دې کې ته یو سائیڈ واخلې صرف دنیا نو آخرت به دې برباد شي او که صرف آخرت دې واغسته نو دنیا کې به غلام او زیردست شي او دا مسله دا د انډیویجول هم ده دا د نیشن هم ده که یو انډیویجول او فرد هغه د دنیا د ژوند دپاره تګوده ونه کوي نو یا به ګداګر وي یا به غلاګر وي یا به فراډ کوي یا به چیټنګ کوي د معاشرے دپاره لویه خطره ده بلکې برډن دی او کوم انسان چې معاشرے دپاره برډن وي دې د خدای هم خوښ نه وي نبی علیه الصلاۃ والسلام ته یو صحابي راغی حضور علیه الصلاۃ والسلام ته وی یا رسول الله اغنی او انصرنی ما سره لږ هیلپ وکړه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به ټولو خلکو سره هیلپ کو بلکې لومړنی وحی چې ورته راغله تاسو به لوستلی چرته اسلامیات کې یا بل سبجیکټ کې نو حضور علیه الصلاۃ والسلام ته چې لومړنی وحی راغله جبریل امین ورته دغه اقرا اووی نو بیا درې وارې دې سپیس کړ یعنی غاړه ورکړه او داسې زور یې ورکړ حضور علیه السلام فرمایي چې دومره زور یې راکړه حتی خشیت علی نفسی چې زه په ځان ویرېږم چې مړ به نه کی نو کور ته راغې او بی بی صاحبې ته وویل هلته خلیجه ته چې زمیلونی کور مینې بلانکټ یو کمبل راباندې راواچو او داسې لکه مریلیا ونه لرزه وبي حضرت خدیجہ دا ډیر زهین او فتین خضوا دید حضور علیہ السلام فیس ریڈنگ وکړ نو ورته محمد صلی اللہ علیہ وسلم وی دا خو بیماری نه ده دا سبلا مسئله ده سب سایکولوجیکل افیکٹ ده نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته واقعی ذکر کړه چې زه خدا سے دیر اوی ریدم ناغی ورته کلا دیر حس صورت نیشتر یری گما والله زما دی اللہ بار قسم وی لا یخزی ک اللہ ابدا خدای بتا کلهم ذلیل نکی رسوا بده نکی نو داغه کریکٹر سے دا پیغمبرای نه وړاندې زکه پیغمبر خو فیفی تو دی ترانسپیرنٹ نیچر لري دی صاف او شفاف نیچر لري و انک لتصل الرحم تدخل قرابت دارو درشت دارو دیر خیال ساتي انک لتصل الرحم وتحمل الكل معاشره باندې چې څوک بورډن یې ځانم نشي ساتلی ته د هغه ذمهداري په خپل ځان اخلي وتکسب المعدوم یو سړی چې بې روزګاری نو ته لګیا یې هغه سره تګودو کې روزګار ور پیدا کې او څلورم یې ورته ووی وتقر الضیف میلمه دې راشي نو ډېر لوی اکرام یې کې او پنځم یې ورته ووی وتعین علی نوائب الحق ته د حق په معامله کې د حق په باندې سټینډ اغستون کې د هغه په سایډ او د هغه په سپورټ کې ولاړې په دې کې بیا د خپل دوست او د خپل رشتہدار هم خیال نه ساتي خو چې د چا موقف حق وي نو د هغه ملګرتیا او د هغه سپورټ کې ویدا نوبل کیریکٹر یا های پچ اپ کیریکٹر تاسو به کرکټ مرکټ کوئی نه کنه کوئ یقینا به کوئ دا کرکټ دا خو
اگر چې قومي کیل ڈکلیئر نه دی خو حیثیت یې داسې دی چې ټول پاکستانیان ورسره په لوف کې دي په محبت کې دي نو دې کې د پچ ذکر ډېر کېږي نو دا های نوبل کیریکټر پچ ته په هغې باندې کیل کې او محمد صلی الله علیه وسلم نو اوس پته ولګېده چې دا مسلمان دې بچا باندې بوج کېږي نه بلکې چې څوک بوج وي په ځان او په معاشره دې به لګېږي د هغه بوج بس پکړي نو دا به ګډه کېږي چې ته د ژوند دا دواړه سایډونه سپریچوئل او فزیکل دا دواړه ایکولي او په بیلنس انداز باندې د حیثیت داسې وي لکه د ګاډي دو پیې نو که د ګاډي په دو پیو کې یو کې هوا کمه یو بلکې زیاتې وي دی امبیلنس روان وي نو ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار نو تاسو زمونږ بچی یې او تاسو باندې د ژوند ذمهدارۍ را روانې دي د دې ذمهدارو دپاره ستاسو تیاری کېږي په دې موقره اداره کې نو یو خدا چې دا ستاسو د حصول علم مرحله دا ډېر اهمه مرحله ده دا فاونډیشن دی دا بنیاد دی نو په دې کې وخت ضایع کول دا ځان ضایع کول دي او ځان هم نه دي ضایع کول انساني معاشره ضایع کول دي ما اوس د محترمو اساتذو سره یو خبره کوله چې په دې سوشیالوجي کې او په پولیټیکل ساینس کې زموږ یو څو مشهور علما دي او یو خو دومره مشهور دی چې د هغه کتاب د دنیا په هر ژبه کې ټرانسلیټ شوی دی او ټوله دنیا د هغه د کتاب نه فایده اخلي او هغه کتاب ته وایي مقدمه تاریخ ابن خلدون مشهور فلاسفر دی مشهور سکالر دی د سوشیالوجي یو ډیر لوی اتنتیک اتارټی ده او بل د علامه ابو الحسن الحبیب الماوردی د سیاسیاتو باندې ډیر معرکت الآرا کتاب لیکلی دی احکام السلطانیه او بل د علامه ابن فرخون د یو ډیر معرکت الآرا کتاب لیکلی تبصرة الحکام چې سټیټ او ګورمنټ به څنګه چلی نو هلته هغوی یو چپټر د وزارت لیکلی دی منسټری یا منیسٹریل پوسٹس نو بنیادی تو هغه د شپږو منسترو ذکر کړی دی په هغې کې یو منسٹری د تعلیم والا او ایجوکیشن والا خو هغې چې دا ټایټل کړې ده نو ټایټل یې دا نه دی ورکړی چې وزارت التعلیم ټایټل یې دا نه دی ورکړی چې وزارت التعلیم والتربیه بلکې ټایټل یې ورکړی دی وزارت التربیه والتعلیم نو بیا په دې مرحله کې تربیت دا په تعلیم باندې مقدم دی ستا اساتذه یو خو تا ته کورس خی خو بل دی تا ته کردار خی نو دغه کردار دا د تعلیم نه مقدم دی او دا په تعلیم باندې پرایورټی لري ځکه چې که یو سړی تعلیمي اعتبار سره خو کوالیفاید شي خو که کردار یې استبلش شوی نه نو دی هم د معاشرې دپاره ډېر لوی ډینجر دی دا هم د معاشرې دپاره ډېر لوی خطره ده سعدي بابا یو ډېر ښه شعر ویلی دی چې به ادب را علم فن اموختن دا دني ته غس بدسته را حسن یو سړی چې د تربیت نی غست انساني او انسان نی جوړ نو ما زر سره کده ډاکټر وی نه ده با د یو ډاکو نه کم نه او کده انجینیر وی ده با د معاشره د پاره تباه کون وی ځکه دغه انساني انس نشتا دغه انساني خدمت جذبه نشتا او جذبه خدمت خلق د نبی علیه الصلاه والسلام د ابتدائی ذکر چې حضرت خدیجه ورته وکړو د هغې نه پته لګي چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام د دې لوی منصب د پاره الله تیارولو نو دا کردار او دا اخلاق ور ورکړل نو وزارت التربیه والتعلیم چې تربیت دا په تعلیم باندې مقدم او اهم دی سعدي بابا ذکر وی چې که تربیت نه وي او سړی دغسې ګوار لوی شوی اس گمار پن یواز دی تنوی کس کتاب بلن ورزی کتاب بلن ورزی او کردار او اخلاقیات دی نشتا ناغو ای دا خدا سدا لکه ڈاکولا چه تورا ورکی جدا واخلا و خلق پی لوٹا او دی وجی یو شید لٹرسی او یو شید ایڈوکیشن اس لٹرسی او ایڈوکیشن کے فرق دے نو لٹرسی دا لے چه تا کتاب ویلے دے پا کتاب بانے پوئے گی خو ایڈوکیشن دا دین عبارت دے چې ته کیریکټر لرې ته کردار لرې او شریعت اسلامي دا په لټرسي ډېر زور نه ورکوي دا زور ورکوي په ایجوکیشن باندې او دې وجې
په معاشره کې بازی خلک داسي چې هغه کتاب خونی ویلي خو د کردار په حواله هغه د ټولې معاشرې لپاره نمونه وي او د ټولې معاشرې لپاره رول ماډل وي چې داسې سړی شه لکه دا چې سړی شوی دی. نو محترمو او زما بچو مستقبل دا ستاسو انتظار کې دی. د دې مستقبل دپاره او فیوچر دپاره ځان تیارول دا ستاسو محنت باندې ډیپینډ دی. پل هر یو سنگل منٹ اینڈ سیکنڈ یو ہیو ٹو کنسیڈر اٹ جسٹ لائک ا غنیمت اینڈ یو ہیو ٹو ایکسپلائٹ اینڈ یوٹیلائز اٹ فار یور اون گڈ ان یور فیوچر. چې زه په فیوچر کې د مخلوق ته څه خیر ورکولی شم. او حدیث کې راځي نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي چې خیر الناس من ينفع الناس. خو زدا کردار په حیث د مسلمان به زمونږ کره جوړیږي. نو یو طرف ته خو مونږ انسانان یو خو بل طرف ته مسلمانان یو. نو انسان بطور انسان محترم دی چې انسانیت پکې وي او مسلمان خو بیا ډیر زیات محترم دی. او دغه مسلمانی اکچولی انسانیت پالش کول دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم آج کل الله تعالی راولېږو نو د عرب معاشره خو دومره گوار معاشره وه چې هغه وخت کې دوه قوتونه وو. یو ته وې رومن امپایر او بل ته وې پرشین امپایر. او د دوی کې انچاتانی به وه. یو بل باندې حمله او جنگونه به وو ټو گریب مور اینډ مور ایریا چې زیات نه زیاته علاقه دې باندې قبضه حاصله کړو. خو دا د عربو خدمت چې وه خصوصا مکه معظمه مدینه منوره او د هغې سراونډنګ ایریا منطقه حجاز دا نه کنټرول کول رومن او نه پرشین بلکې دواړو به کوشش کو چې دوی سره تعلقات مو ښه چې دوی فتنه جوړه نه کړي ځکه دا گوار مخلوق و. د دې گوار مخلوق د دنیا تنګه وه. د دې وجې هغوی وي چې د دوی ذمهداري اخیستلو کوم ځای چې قبضه وکړي نو بیا خو به د هغې ذمهداري اخلي. نو د دې گوار مخلوق ذمهداري اخیستل دا خو ځان د مصیبت په برخه اخیستل دي. نو دوی به خوشحاله ساتل خو په دې باندې قبضه نه کړی دا انکنټرولیبل خلک دی. خو جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې الله تعالی ورته راولېږه نو د هغه په تربیت او تعلیم دا خلق هغه خلق جوړ شو چې نن دنیا کې که تهذیب او سویلایزیشن کلچر او ثقافت دا څوک کتل غواړي نو دا به د اسلام شکل کې ګوري. جان برنارد شا دا یو ډېر لوی فلاسفر تیر دی او ډېر لوی لیکوال دی. مذهبا جو دی خو اکنامیکل پوینټ آف ویو سره دا کمیونیست و او ډېر ښه لیکوال دی. نو د ده کتاب کې د لیکلي دي چا دې تپوس وکړو وی چې که دا ټوله دنیا یو سټیټ شي یو ریاست شي چې پکې به مختلف عقیدې او مختلف مذاهب وي مختلف اقوام او مختلف قبایل به وي مختلف کلچر او مختلف سویلایزیشن به وي او د دوی لپاره یو داسې نظام چې په هغې سره عدل قائم شي امن راشي هارمونی او هم آهنګي سره دوی یو بل سره ژوند تیر کړي. نو داسې نظام ستا په ذهن کې شته نو ته ورته وی دو آی ام کریسچین ای دو آی ام کمیونیست بٹ دیر از نو وے بٹ ٹو ایڈمٹ دیٹ دیٹ سسٹم ہیز بین گیون بائی محمد دی فاؤنڈر آف اسلام صلی اللہ علیہ وسلم. نو زما دې یو لفظ سره اختلاف دی فاؤنڈر آف اسلام لکه ته د ڈکشنری انسائیکلوپیڈیا ته هم لاړ شي اول ته محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر سرچ کے ناغی انتر اکری دی فاؤنڈر آف اسلام او کتر آر تلار سے لنکن ان تا وہ برٹن کے کم زیر کی بیرسٹری کی گی نو داغی پرامنٹ جیورس بورڈ باندے ام لکلے دے محمد دی فاؤنڈر آف اسلام پرامنٹ جیورس بورڈ چیر دنیا انسانیت دا تولو نا ماہر قانون دانان سوک تیر شوی گی. نو پٹاپ نمبر ون باندے لکلے محمد دی فاؤنڈر آف اسلام او بیا کته لاړ شي هلته د امریکن سپریم کورټ ته نو په هغې باندې هم د محمد رسول الله ایم ایچ جوړ دی نو هغه ته لیکلي محمد دی فاؤنڈر آف اسلام. نو دی فاؤنڈر سره زما اختلاف دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فاؤنڈر آف اسلام نه دی هغه میسنجر آف اسلام دی. خو هغه یې په دې بنیاد وایي چې که اوس دغه ایډمنټ کړه چې میسنجر دی نو بیا خو په کار دی چې وی مني. نو چونکې دې نه تختي لہذا ورته وایي محمد دی فاؤنڈر آف اسلام. بهر تقدیر برنارد شا وایي ویتر نظام دا صرف دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اغه نظام نه متربی. یو ډیر مشهور شاعر دی لکه زمونږ علامه اقبال زمونږ نیشنل پوئټ دی
زما د زوی داسه پروجیکټ ته پاره جرمني تلو نو واپس راغی نو ما ته بابا زبه الته جرمني ته ما جرمني کې سړي نو جرمني کې هغه سټریټ ته چې کوم سټریټ باندې ورکوټي کور کې علامه اقبال اوسېده او پی ایچ ڈی کوله الته نه فلسفي کې نو هغه هغه کور چې کوم کې علامه پاتیو نو هغه نېشنل هیریټیج قرار کړی دی چې دا د پاکستان نېشنل پوئټ دی دا د هغه رهایشګاه ده او هغه سټریټ هغه سټریټ باندې نامه ښې ده علامه اقبال سټریټ چې د پاکستان نېشنل پوئټ نو بارت دی علامه اقبال چې لکه څنګه موږ دپاره دی از نېشنل پوئټ از نېشنل متنبی دا د عربو دپاره بطور عرب نېشنل پوئټ دی هغه وی ملیحة شهدت بها ذراتها والفضل ما شهدت به الاعداء هغه د شاعرانو خو مزاج دي استعارات وی حقایقو باندې محمول ډېر کمتر وي نو هغه وی زما دا محبوبه او بلوې دا دومره ښایسته ده شهدت بها ذراتها د یو خاوند چې دوه ښځې نو دې ته بنې وي او د دوه بنو یو بل بالکل خوښ دی یو بلې نویس کې رای ولري او رقابت خو هغه وی زما دا محبوبه دومره ښکلې ده چې بنم د دې د ښایست تعریف کوي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره عظیم شخصیت دی چې دشمنان هم د هغه د تعریف کیې بغیر نه رہ سکتے نو جارج برنارد شا سره د دې دو قسمه تعصباتو هغه وی چې دغه نظام یو د محمد رسول الله کیدای شي یو آخري خبره کوم د سکانو کې یو شاعر تیر شوی دی د هغه نامه د پنډت هری چند اختر مشهور شاعر دی او په دې مینز پنجابي ژبه کې هری خو تاسو هسې مشین ته وایې پنډت دا خو مولوی صاحب دی څه وی هندوانو مولوی صاحب دی نو پنډت هری چند اختر دی هندوانو مولوی صاحب نو او ډېر ښه شاعر و نو دا جوش مریح آبادي و مسخره ورسره کوله وی هری دا شین ته وایي او چند دا چاند ته وایي او اختر دا ویسرار ته وایي نو زمونږ د پاکستان دا جنډه شنه ده او جان تارا دی پی ناغو بورتا پندت پاکستان بھی بطور مزا ویدا پندت پاکستان ناغو در رسول اللہ علیہ السلام تعریف کی یو نعت ویلے دے نو ویلے چھ خود نہ دے جو راہ پر عمروں کے رہبر بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا درفشانی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا دل کو روشن کر دیا چشموں کو بینا کر دیا اور کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے برک مولا کر دیا اور شوکت مغرور کا کس ذات نے توڑا غرور منہدم کس نے الہی قصر کسرا کر دیا آدمیت کا غرض سامہ مہیا کر دیا ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا اور خیری خبر بدی تناظر کی سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا پا ہیومن ہسٹری کے دا سٹیٹس مین گرنشی اور سٹیٹس مین بر دیر بھی خدا ٹی ایچ ای دی چی ور سنو لگے نا دا احتساب فائدہ کئی چیرے دا کمپیٹیشن سوک نشی ہو رہے نا دا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ دے چے خلیفہ ہو 22,54,000 مربع میل یہ انگریز پہ کتاب لکھنے دے عمر دا گریج نا تو پری فیس کی لکھنی دی چے دا مسلمانانو پہ حالت دا افسوس دے چی یو دویم عمر پیدا نکو کنی دنیا کے بغیر مسلم نو پاتے لگا دا کردار دو وجب طور کلمہ ویلہ چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ چکل خلیفو نو دے حج در روانو ملگری ورسرو مکی معظمین بحر پہ یو کلاو میدان کے سٹے یو کلا نو دا خادم دے اسلم اغوی و از دشپی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ داسې سړک نه کوس شو نو لاندې ته نو زور پسې روان شو نو وی دې تلو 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 ناس ځای ته چې کوم ځای شنه وه هغه ځای ته ورسېده نو وی تیاره کې ځان مخاطب کړ یا عمر تذکر عمره هغه روز یادې کړه چې دې دې ته به تا ګډي بیزې راوستې نو قهرجن سړی وي اینګری مین نیچر دې اینګری وو ټوله ورځ بری دا ګډي بیزې ځغلولې وګي تګي باندې ما ځګر کوړه واپس بوتلې نو پلار بواله مشر روز زید ابن الخطاب بواله چې ته نو دومره ناکام چروای هاي ته په ګډو دي دو سره روم نه پويږي چې دا له وګي راوستي یا وي نن د 22,54,000 مربع میل حکمران او دا متعلق سو ګیلن لري چې زما حق ما ترا اون رسیدو په تور شپه دا به نور سره دي یي محمد کا کردار ہے صلی الله علیه وسلم نو دا پندسه اغه وی چې خود نه دی جو راه پر
اوروں کے رہبر بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا زما بچو تاسو ته لویې ذمه دارۍ راروانې دي قرآن کریم کې کوم آیت چې ما ویلې سوره الکهف نو په هغه دور کې یو څو ځوانانو د وخت د ظالم بادشاه خلاف ودرېدل او هغه ته د حق خبره وکړه سټینډ یې واغوسته چې دا ظلم دا انسانیت سره ظلم دی دا بربریت دی دا شرک دا خدای سره ظلم دی ان الشرک لظلم عظیم نو الله تعالی فرمایي چې انهم فتیه دا ځوانانو لکه ستاسو په شان آمنوا بربهم پر پروردگار باندې یو کلک عقیده وا انهم فتیه آمنوا بربهم وزدناهم هدى مونږ ډېری د دوی دا ګایډنس انکریز کو انریش کومو وربطنا على قلوبهم مونږ دوی ته سټیبلټي ورکړې وه او سټیبلټي او استقامت یو داسې شی دی چې که ته سټوډنټ یې سټیبلټي به پیدا کړې تبې به زده کړه کولی شې که ته ټیچر یې سټیبلټي به پیدا کولی شې تبې به تا نه څوک استفاده کولی شي که ته ډاکټر یې سټیبلټي به پیدا کړې تبې به ستا کلینک یو شهرت لري او خلک به درته راځي که ته انجینیر یې سټیبلټي به پیدا کړې په خپل پروفیشن کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه فرمایي اذا اراد احدکم ان یعمل شیئا فلیتقن عملا څوک چې کوم کار او کوم پروفیشن هم کوي نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي پروفیشنلی 100% سترانګ کوه دغه کار چې دا ستا دا کار دا د مخلوق خدا لپاره د خیر او فلاح باعث شي نو زه ستاسو مزید وخت ضایع کول نه غواړم ځکه ستاسو د تعلیم ټایم هغه ګویا شروع شو بهر ته ډېر یو وار بیا په آخر کې د جناب پرنسپل صاحب د ټول سټاف د ټولې انتظامیې ستاسو د دې سکول چین او ستاسو د ټولو بچو د هغه شکریا ادا کوم الله تعالی تاسو نه په خپل ژوند کې دینی او دنیاوي ترقۍ درکړي الله کریم دې تاسو د امت دپاره بلکې د انسانیت دپاره ګایډ او رهبران جوړ کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین دینه رسول